يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عما العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب الحب زاد عما العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم زما گرانو محترمو مسلمانانو ورونو من چینن د لوګر ولایت د برکی برک ولسوالۍ تراغلیو د سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د خیریه موسسې په نمایندګۍ باندې چې کومې صدقات کیږي او هغه د دغو فقراو مساکینو د یتیمانو د بېوزله خلکو د لاسنیوي دپاره چې موږ نن د جامع محمدی مدرسې په انګړ کې هغه فقیران او مساکین او یتیمان را جمع شوی دي او هغه صدقه چې تر دې جیرا رسولې ده نو الله دې صدقه قبول کړي اولا خو دا ده چې دی فقرا او مساکینو ته زمنګ دی ورونو ته او دی کشران او مشران ته ټولو ته تحفه نبوي پیش کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ثانیا دا کومه صدقه چې راغلې ده او زمنګ هغه محترم خويند او ورونو دردمنو مسلمانانو د دغو د لاسنیوي د پاره د سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خیریه موسسې د لارې نه چرالې غلې ده د غین عبارت دی زمنګ محترم خور منیجا ګران تول گا اسکورت او هارون بها محمد بلبان دا صدقه دوی د الله جل جلاله د پر را لګلې چې الله جل جلاله دغه صدقه دوی چې را لګلې دا بي تم بي توقع خود هغو فقیرانو مساکینو د لاسنیوي د پاره
لکه څنګه می چې آیاتی کریمه تلاوت ک د قران عظیم شان الله جل جلاله وی چې ترڅو پوری تاسو لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون هیڅ کله تاسو نه سي رسیدلای چې ترڅو هغه سیز هغه شی د الله جل جلاله په لار کې ورنه کوي چې هغه تاسو ته ډیر ګران وی ډیر ګران وی نو هغه شی هغه مال دا پیسې ګرانی سړی ته ډیرې دا د جوب نه وخکل یا د لاس نه وخکل بل چاته ورکول دا ډیرې ګرانې وي. دې آیات شان نزول چې دی خو ډیرې اوږدې خبرې پکې دي، دا خو یې مجلس نه دی چې موږ دې باندې یو بحث داسې یو علمي بحث کوو، خو چې کله دا آیات کریمه نازل سو نو الله جل جلاله چې حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته وي چې تاسو ترسو پورې نه سئ رسېدلی، ستاسو صدقات ترسو نه قبلېږي، هغه صدقات چې هغه قبلېږي چې هغه تاسو ته ډېرې محترمې او تاسو باندې ډېر ګران یو شی وي، هغه د الله جل جلاله دپاره صدقه کوي. نو الله بیا په دې باندې عالم ده چې کوم شی تاسو ته ګران ده. نو زموږ دغو محترمو خویندو او ورونو چې کومه صدقه کړې ده، دا ډېرې یو عظیمه او تلپاتې صدقه، صدقه جاریه ده، دا فقیران مساکین د دوی لاسنیوی کول. نو عزیزانو کله چې دا آیات نازل سو نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم چې صحابه ته کله دا وویل، صحابه خو هغه خلق وو، صحابه هغه خلق دي، یعنی دا نن چې کوم صدقې کېږي دا هم نقش قدم د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه و نقش قدم ده. کله چې دا آیات تلاوت کو چې تاسو نه سئ رسېدی تر څو پورې د الله جل جلاله په دربار کې ستاسو صدقې نه قبلېږي، تر څو هغه شی صدقه نه کوي چې تاسو ته ډېر ګران وي. نو حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنه راپاڅېد، مسجد نبوي ته مخامخ یو ډېر ښکلی باغ د کجورو و، ډېر یو عظیم زبردسته ښه. نو هغه وویلې چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما ته په دې ټول مال کې دغه باغ د کجورو چې دا ډیر ما ته خوښ ده، په دې کې یو څا هم و او اوبه هم پکې وي ډیرې ښایسته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هم ورته او هغه څا ته هغې نه به یې اوبه څکلې او دغې کجورو. نو هغه وویل چې د ما په ټوله جایداد او په شتمنۍ کې ما ته دا ډیر خوښ ده، نو دغه د الله جل جلاله په رضا باندې قرباني کوم او صدقه کوم او په فقیرانو مساکینو باندې. حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې بالکل دا صدقه ده، خو په دې خپلو خپلوانو فقیرانو باندې صدقه کا. نو عزیزانو زموږ د ورونو او خویندو چې کومه صدقه کړې ده، الله پاک یعنی دلته یو خبره پکې دا ده، دا ډېر لرې وطن نه، هغه څوک ترکیه کې دي، څوک آلمان کې دي، څوک بلزی کې دي، خو د دغې وطن درد ورسره ده. ای دغې مسلمانانو بچیو، د دغو مسلمانانو ورونو او خویندو، ای دوی د لاسنیوي دپاره بل هدف او غرض په دې کې نشته ده. الحمدلله موږ مسلمانانی د الله د وحدانیت قایلی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت قایلو، د قران د حقانیت قایلو، د ورځې د آخرت د حساب قایلو. موږ په دې باندې ایمان او د دې باندې عقیده دا ده چې واحد لا شریک غسر سوک نشته ربل، موږ د یو خدای بندگانی، د رسول الله امتیانی، د قران منونکي یو، د حساب کتاب د ورځې منونکي یو، چې دا به موږ سره خامخا کیږي. زموږ دغه پروګرام او دغه برنامه ایدی په خاطر نه ده، موږ چیرته وکالت ته نه درېږو، موږ چیرته کم ریاست ته نه درېږو، خو صرف او صرف داسې ده، دا صدقې چې قرآن عظیم شان کې الله پاک وایي چې ستاسو هغه صدقې په پټه او په ښکاره باندې چې کله ورکوئ سرا وعلانیتا، نو تاسو هغه صدقې چې پټې ورکوئ یا ښکاره ورکوئ په دواړو کې ثواب ده. خو دا ښکاره صدقه دا ده چې د موږ نور مسلمانان ورونه او خویندې، که په داخل کې دي او که په خارج کې دي، زموږ علما دي، زموږ سپینګیري دي، زموږ د وطن مشران دي، هغې د دې حال نه خبر سي. زموږ دا وطن چې ده، دا د نړیوالو جنګونو راوتلی وطن ده، دا یو غیرتمن او پتمن او شملور وطن ده. نن چې موږ په دې جامع محمدیه کې دغه ملګري را جمع کړي دي، دغه چې دلته دي اکثره پکې دا د شهداو بچي دي، ایتیمان دي پکې، فقیران دې وطن هغه غیرتمن خلک دي. نو عزیزانو د موږ د هغو ورونو او خویندو چې کومه صدقه کړې ده، دا هم په دې
دی خاطر کړي چې دا هغه دی غازیانو زمن دی دا هغه دی مجاهدینو زمن دی دا دی هغه غیرتمنو خلکو زمن دی نو موږ ته خدا په کار ده چې دوی باندې هغه مال صدقه کو چې هغه موږ ته ډیر ګران ده نو دغه خلکو چې کومه صدقه کړي دا مال تبان پیسې خلکو ته ګرانی مال د بل چا د لپاره لګول نو دوی دغه قربانی کړي ده او موږ تر دغه ځای را ورسوله د جامع محمدي محتمم صاحب عبد الله حماد صاحب چې دا هغه هم یو زړسوان د شخصیت ده هغه دغه ملګری دغه کما حقه هغه خپلو ملګرو ته هغه چې څوک غریبان فقرا مساکین مستحقین دي هغه بوګوته ګړي دي او دغه ته دغه لارې ته هغه را جلب کړي او را دعوت کړي دي چې هغه ته خپل حق ورسیږي کوم حق چې راغلی دی د فقیرانو په نوم باندې ګوره دا که څوک مالداره کس دا واخلي یوه خبره داسې کوو موږ خو دا وایو چې دونه اوږدې خبرې خو دغه د فقیر په نوم باندې مال او د مسکین په نوم باندې مال د یتیم په نوم باندې مال که دا څوک جب کې واچوي هغه مالداره وي ګوره د میدان حشر کې به بیا جوابګوی دی وي میدان حشر کې به یې ده په غاړه باندې وي په دې دا مال دا به صراحتن غلا ده چې د بل چا مال ته خوري د فقیر مال د فقیر په نوم باندې ته خوري ځان فقیر کې ورته فقیر وسط تا ښه برابر وي او ته د یو بورې وریجو ته او دونې موارد د اړول وي دا خو د بل د یتیم مال حق ده د یتیم په نوم باندې هغه خلکو ورونو خویندو چې کومه صدقه کړې ده مونیزیا ګران ټول ګا اسکورت هارون بها او محمد بلبان دوی چې کومه صدقه کړې ده الله دې ورته دا صدقه قبول او منظور وګرځوي بیا نو مسله پکې دا صدقې باندې خو څونه خبرې کوي دا خو ډېرې خبرې پکې دي د صدقې ډېر فضیلتونه دي برکتونه پکې دي بیا دغه صدقه د رمضان المبارک میاشت ده د رمضان ډیر برکتونه دي د رمضان اول نه واخله تر اخره پورې د رمضان اول شپې د رحمت دي دویم شپې چې دي دا د مغفرت دي اخري لس شپې چې اوس موږ پکې قرار لرو دا بیا ډیر فضیلت لري ډیر فضیلت په دې لري چې په دې کې الله شب قدر کې دا شب قدر هغه ورځ هغه شپه ده شب قدر هغه شپه ده چې د زرو میاشتو سره برابر خیر من الف شهر چې قران کې ورته الله وایي دا هغه میاشت ده او دا هغه ورځ دي هغه بختور او برکت د الله تر طرف نه مسلمانانو ته میهمانی ده ګوره و خبره ده الله جل جلاله وایي چې هغه اوبه چې تنده ماته کي هغه ډوډۍ چې خېټه مړه کي هغه کپړې هغه کالي جامې چې بدن پټ کي زه در سره حساب کومه خو د رمضان په مبارکه میاشت کې چې څومره صدقات یې وکوي او څومره ښه خوراکونه وکوي دا د الله جل جلاله د طرف نه میهمانی ده په دې باندې حساب نشته ده نو زما محترمو یا صدقې خو په ټول کال کې ډیر فضیلتونه او برکتونه لري صدقې په ټول کال کې په فقیرانو باندې په یتیمانو باندې په مساکینو باندې په مدارسو باندې دا ډیر فضیلتونه او برکتونه لري الله وایي ګوره الله جل جلاله خو چې دا قادر مطلق او غریب نه ده خو صدقات چې غواړي چې ازموینه وکړي چې فقیران په دې فقر خپل صبر کوي او مالداره خلک هغه په دې خپلې مالدارۍ باندې شکر وباسي چې خدای زه دې وسی پیدا کړیم صحتمند دې پیدا کړیم مسلمان دې پیدا کړیم د رسول الله په امت کې پیدا کړی ما نو دا صدقه داسې یو شی ده چې ایمان پې ساتل کیږي صدقه باندې خپل ځان ساتل کیږي صدقه باندې خپل مال ساتل کیږي صدقه باندې مال زیاتیږي صدقه باندې مرضونه لرې کیږي صدقه باندې د الله جل جلاله د غصې اور سړیږي نو عزیزانو زموږ دغو خویندو ورونو چې صدقه کړې ده زموږ ټولو ته دعوت داسې ده ټولې دنیا کې مسلمانانو ته هم دعوت داسې ده چې دغسې د فقیرانو د مساکینو کینو لاس نیوی د پاره لاس راوت کی غوی سره مرسته او کومک د الله په حکم باندې عمل وکوي نو عزیزانو ی دی اکاسی او ی دغه پلمپوری مطلب دا نه ده موږ نه نبوت پرستانی او نه سیاست مداران یو موږ فقیران یو د فقیرانو په څنګ کې ولاړی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعا کوي چې خدای پاکا ما ته ژوند په فقر کې راکا په دنیا کې چې ما ته ژوند نه کین نو فقیر مې کا خو چې کله مې دی حساب کتاب په ورځ را پاتې نو هغه وخت کې مې د فقیر فقیرانو په سب کې را پاڅوه دا فقیران الله ته ډیر خوښ دي په دې الله یې دوی پالونکی ده الله یې دوی غوښتونکی ده الله صدقې دې فقیرانو مساکینو یتیمانو دپاره غواړي نو عزیزانو زموږ دغو خویندو ورونو د دغې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د خیریه موسسې د لارې نه چې کومه صدقه کړې ده او بیا د رمضان میاشت د رمضان په میاشت کې بیا اخري عشره عتق بین النار یوه صدقه نفلی عبادت پکې الله د فرض در جی تر صحیح او فرض په اویا وبانی بدلیږي نو مزید په اوسوا بیخی دی اجر د پروردگار سره ده په دې میاشتو کلونه وخت
ټول شیان دا خود الله جل جلاله په لاس کې دی بلا کیپ خود رمضان نسبت الله ځان ته داسې کوي چې دا رمضان میاش زما میاش دا او دا زما ر طرفه میمانی دا روزه کې ریا نه کیږي هیڅ ریا په دې کې نه کیږي روزه داسې یو شی دا نو دې اجر ز په خپل بلا کیپ په خپل لاس باندې ورکوم دې نور اعمال او ثواب چې دا اجر چې دا الله وې دې پرشتو په لاس باندې خود روزه دې مبارکه میاشته ثواب الله جل جلاله په خپل لاس غ بنده تور کوي نو زمنګ د غورونو خويند ته الله جل جلاله وعده ورسره کړی دا چې تاسو ته بزدا اجر در کوم او دې کې ډیر لوی اجر دا صدقاتې پروژه کې خو بیخی ډیر فضیلت لري نو عزیزانو الله پاک دې دا صدقات قبول او منظوري کی او دغه ملګری چې راغلی دلته او دغه فقیران مساکین دا زمنګ غورونه دي زمنګ کشران دي مشران دلته الله پاک دې ټول دنیا کې مسلمانان د فقر نه خلاص کی الله دې ټول ته غنا نصیب کی غنا یو خنی عمت دا او الله دې دوی ته په دې فقر باندې صبر نصیب کی او مالدار ورونه خويندې مونږ چي دي خدای دې دوی غوي مالونو کې برکتونه ورته واچي عمرونو کې ورته خدای برکتونه واچي زمنګه محترم خور مونږه ګران او طول گا اسکورت او هارون بها او محمد بلبان دوی دا صدقه چې کړي خدای دې قبول او منظور ورته وګرځي ومن الله توفيق الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين غريب سيعود غريبا طوبى للغرباء أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم د ټول مجلس د ګډونوالو خاص کر د موري صاحب او د حاجی صاحب او د مدیر صاحب او د ځوان مرګری په اذن او اجازه باندې یو دوه درې خبرې به د علم میدان کې زه هم د توکم خیر دا کې یو دوه درې خبرې د مانن زیاتې سولې راته عفو وکي هغه به ان شاء الله په دې باندې خبرې وي چې تر څو مونږ تاسو باید خپل غیرتی ولس خپل غیرتی خلق چې هغه له افغانستان نه وتلي او په خارج کې شتون لري الته وسیګه آیا غکم کسان دی اوس سې موري صاحب نمونه واخیستل دا سې نمونه دی سې د خارج سره آشنا نمونه دی خدا دا سې کسان دی سې دغه امدغه ټاټو به افغانستان او د دې غیرتی خاورې دی خوده منګ تاسو د غیرتی خلک له لاس نه دی ورکړي اول خو د مجلس کې اکثره دا سې کسان ناسې سې کې دی سې د شهیدانو ور سببوي او یا ډیر هغه غریبان دی سی اغا رسول الاسلام مرتویلی الدین و غریب و سیعود و غریبا توبا للغربا دا منگ پیغمبر را تا خبر کردی سی غریبان خوشحالی دا غریبان و لپاره دا دین غریب دا زرد سی غریبی تا براواوری دا مانا نیست پیسی بنا لری دا مانا غریبان با پا دین باندی سرونو ورکی دا دین لپاره به هر شای برداشت کهی خودی الله رضا بغواری توبا للغربا دی غریبان و لپاره خوشحالی دا دغه خوشحالی داسې یو خوشحالی ده چې پیغمبر موږ ته ښودنه کړې د پیغمبر په ښودنه باندې موږ صادق او ایمان لرو نو افتخار کوئ خیر ده مه خجالت کیږئ او مه مایوسه کیږئ تاسې به الله ته نږدې خلک ویا دویمه خبره ده د مجلس ګډونوال به کیدی سي داسې فکر کوي چې دا د موري صاحب په مدرسه کې دغه د تقسیم د اعانې او د همکاري د ملګرو چې په مدرسه کې کیږي کیدی سي د موري صاحب څه مقصد به کوي خغوا غونې سي په الله قسم چې دغه کومک سوی زه په خاطر او په خوب کې مې نه ولیدلې خو چې کله موري صاحب ماته خبره وکړه ا دې مرګرو دا درخواست چې موږ د تا په مدرسه کې شهیدانو او یتیمانو ورسو ته خیر اشیا تقسیمو ما ورته ویلې د ما خاوره د مدرسې خاوره چې دا د غریب د دفاع په مقابل کې استعمال سي د یتیم د دفاع په مقابل کې استعمال سي زه ورته لبای کوایم بیا هم وایم هر وخت کې ان شاء الله چې په سر زمي کې راسي زه تاسو خدمت کیم او بل خبر راسې فکرونه کوي چې کېدای شي موري صاحب خپل ټول مرګري یا د پلار او یا د ترزو یو د نیکی زوی نیولې وي په الله قسم د دې نه ډارېږم چې د قیامت په ورځ باندې داسې نه وي دغه کسان بیا د ما په ګریوان کې لاس راواچوي او رانه پوښتنه وکړي چې تا کوم کسان پکې نیولې ول زه به یو نمونه درته ووایم بیګا د ما قبلګا صاحب ماته لیست را لېږلی و د ما پلار دا کسان پیژنې یو لیست راته را لېږلی و درې نه پلی پکې لیکلی ول او په هغه کې یو د ما ورور لیکلی و
چونکه منګه یقیني مشکلات اقتصادي مدير دي زه د پلان نه جدايم په دغه ځکه وسیګم او دغه سپیشل دین لپاره مې خپل کور هم خرڅ ک خو سې کلمې هر څه فکر وک ما درې و خواته د پلان سره مقابله ده جواب نسم ورکولای بلې خواته دا څه نوې سي الله د قیامت پر ورځ ته وای تا خپل پلان څنګه پکې ونیو اته مې ویل راځه پلان مخه پکوا خوده پلا پولیس کې دیننې سما تللی ما بیګا مې له دکان نه شی ورته راوړي همدغه غوړي همدغه وریځې او چای مې راوړی پلار ته مې په کور کې ورکړی ما پلار زه دته په شخصي پیسو راوړم خو په دې کې دینه سم نیولی زه د دې په خاطر باندې پلار د قیامت په ورځ الله ته نسم ویلی سما پلار لیست راته لګلی و هغه مې پکې ونیول دا د فقیرانو د یتیمانو حق ده بله خبره ده ای حاجی صاحبانو چې له خارج نه په موږ باندې فکر ده یوه خبره درته کوم خیر ده دا موږ خبره په غور باندې واورئ دغه کوم کومکونه سې کوئ دا کومې اعانه سې کوئ دا به خاص په دې نیت باندې نه کوئ چې د شهیدانو او د دې لپاره دې ورسیږي سې فقیرانو ته خیر ده دغه په داسې یو نیت باندې وکئ په دغه ملت کې دوه قسمه شهیدان موږ لرو دوه قسمه یتیمان موږ لرو یو قسم هغه شهیدان دي چې هغه وضعیت یو څه برابر ده بل قسم هغه شهیدان دي چې وضعیت بالکل خراب ده او دوه قسمه یتیمان لرو یو یتیمان د امارت اسلامي د نظام سپیشل یتیمان دی چې هغه په دې مجلس کې زخت زیات ناست وي یو د تیر جمهوریت د نظام یتیمان دی چې د اربکیانو د پولیسو دی خیر ده دا موسی یتیمان دی په ټول ملت باندې حق لري په امارت هم حق لري په موږ باندې هم حق لري باید دغه اعانه او کومک په دواړو نیتونو باندې راولېږئ داسې فکر مه کوئ چې خاص دی یتیمانو ته ورسیږي چې د امارت اسلامي والا وي نه دا باید په دوه ټوله باندې تقسیم سي دا غم د موږ د ملت د میراث یو جز ګڼل کیږي نو سي د موږ د میراث جز ده موږ ته اوس اربکی او پولیس فرق نه لري خیر دا غنن د ما خواته سي ولر د تاسو ته به زر معرفي کوم سي دا څوک ده نو اجي صاحبانو دغه فکر او نظر مو وسیعه کوي موږ دا سي نظر والانه یو خدای نه کړده سي هغه یتیم سي هغه شهید زوی ده هغه باندې د ترحم لاس راکش کاغو هغه سي د اربکی یتیم ده هغه په سپناخه باندې وای ده الله نه ویریږو دا د موږ ملت ده په خپل ملت باندې موږ ترحم کوو بل خبره اجي صاحبانو هغه کسانه ته کوم هغه کسانو ته مې دا خبره متوجه ده سمخ کې به د حقوق بشر چې ویلې او دا به ویلې چې علما په حقوق بشر نه پوهیږي آیا دغه حقوق بشر تاسو څه ته وایي په الله قسم موږ د شرعي حقوق بشر نه یو خلاف حقوق بشر دې ته نه دی ویل کېږي چې په یو چوکۍ باندې ښځه مناسب و نر دې مناسب وي دا حقوق بشر نه ده حقوق بشر دا ده چې په اسلامي حاکمیت کې د یتیم فرق ونسي د اربکی د یتیم او د اماره د یتیم فرق ونسي نو ای حاجی صاحبانو دغه حقوق بشر نن موږ ځان باندې عملي کړی دغه ویني دغه یتیم ویني دلته سینما مخې ته ولاړ ده دغه یتیم ده او دا مرګ راهم د موږ یتیم ده تراجیکس دغه هغه یتیم ده چې د موږ په مقابل کې به مبارزه کوله د موږ علما به شهیدانول د موږ د مدارسو حافظان به شهیدانول موږ یغه ته اوس نه ګورو نن پلار مړ شوی ده په عام اصطلاح به توام د اربکی زوی ده د پولیس محلي زوی ده نن ما را غوښته دی دلته مورتوري خیر د پلار دی نسته په تا باندې باید موږ د ترحم لاس راکش کاږو نو ولې دغه ملت دی موږ ملت ته د امارت اسلامي امینه مې دا تقاضا ده دغه پلانونه یې نسته موږ تاسو ته سترګې دي نو یو له سیاست څخه دا شی ده چې کله حاکمیت د مسلمانانو شي باید په دواړه باندې فکر وکړي آیا ته خدای چې په افغانستان کې تقسیم کیږي د دې پلار نه وي او د دې پلار هم نه وي د ته شی ورسیږي د ته ونه رسیږي الله به موږ نه پښتنه کوي کبه نه کوي خامخا خبرانه پښتنه کوي نو ای حاجی صاحبانو او دغه دی هغه شهید زوی ده چې د اسلامي نظام د ترقی لپاره د اراده کریمۃ الله العلیٰ لپاره خیر پلان لاس ور کړی نو آیا حقوق بشر باندې موږ په یو کې تاسو د ته حقوق بشر وای سنن موږ د ترحم لاس در بکی په زوی باندې هم راکش کاغو او په دې باندې هم راکش کاغو قسم ده په دې معقیده ده چې الله برانه پښتنه کوي چې په میراث کې دیوالې فرق وکړه په دې میراث کې موږ فرق نه کوو خیر ده دوی باندې موږ سره نازواني کړی موږ نه ورسره کوو نو ای حاجی صاحبانو دا کوم نظر سي زلالم تاسو په دې نظر ووسیږي کوم مرګر سي انا کوي د دوړ په نیتونو باندې کوي دوړ وسیتی مان دي دوړ یعنی کومک ته ضرورت لري ابل خبردا جی صاحبانو یو کار وکوي د الله په خاطر باندې دا کوم عقیده سي داسي مضبوط عقیده دي دا مولا لاس نه مور کوي دا په عقیده باندې کېږي سنن مونږ تاسو په دغه مخبل کې ټول دي شهیدانو زمنو فقیران را جمع کړی نو اجي صاحبانو تقاضا می داوره
قسم په الله په حقوق بشر مونږ پویګو نه ته حقوق بشر وای سیمه خاطر د شهید زوی ولاړوي بل خاطر د پولیس محلي زوی ولاړوي او دواله ته د ترحم لاس ور باندې راکښ کاږي دا سینه وی خدای نه خردا الله تعالی د قیامت پر زړه باندې پښتنه وکي سیدی دې پلار نه و پلار خو نه و په اړه کې د سیمرسو مبارزه یې موږ سره کوله د موږ سره مبارزه نه بنره د موږ سره د عقیده اسلامي نه بنره د پلار سره موږ کار نه لرو خدای مظلوم باندې مې اشاره موږ را سره کشکاګو نو اوس حقوق بشر اسلامي راشه ده سیوی خاطر باید د شهید یتیم ولاړ وي بلې خاطر د پولیسي محلي فرق نه کوي خیر ده که پلار ارڅ کړی موږ غنه ورسره کوو کني په دې باندې پویګو په الله قسم سکره به موږ مکتب ته لاړو په مکتب کې به د شهید د زوی نمرې کمې ورې په مکتب کې ودا شهید زوی ته هغه من فکیده موږ د عقیده نه ساتو نو اجي صاحبانو الله مو صدقه قبول وکا الله مو اعانه قبول وکا دا خبر په جهر به ته کوم نه رچاش کراریګو نه رچاش کشرمی ګدانې موږ ملت ته کې نه ملت غو کوي اے ملت ته دې ممکن ده نو سید موږ ملت ته په ملت باندې باید عام ترحم ولرو عام ترحم دا شی چې باید فرق ونه سي خیر د پرونو اشاره څه کړی دی هغه یو غی کار ده نو اخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین نو اجي صاحبانو الله مصدقه قبولك دا سید صدقې په بار کې مقصد ته وایو هیڅ نس ویلای صدقه هغه شی ده چې الله تعالی دی صفات کړی نو سی او شی صفات الله او کې پیږي کې به قبه بدوي هیڅ بدوي په کې نوي الله دې تاسو صدقه دې تاسو اعانه قبول کړي او یو خبر درته کوم حاجی صاحب دا الله په خاطر باندې هر وخت مو اعانه را لګره نیما مدرسې ته را لګي ان شاء الله مستحق کسان ته برسيږي او اخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین بیا دا حاجی صاحب ته موای مولوی صاحب ته موایما شاملګر ته په اخلاص باندې دا خبر ورسي چې دا شی مور لګل خیر ده په دې نیت باندې مراد دی چې خاص امارت اسلامي ایتمان ته دی ورسیږي او د هر نظام ایتمان ته دی ورسیږي فرق نه کوي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين الہ العالمین پروردگار اتم چې او ویل پروردگار ته رانه رضا سپی بانی خدایا کما زیاتیرن سوی ته بخنه او مغفرت ته وکوا یا الله رب کریم از منګه دغه ورونو خویندو چې کوم صدقه را لګلې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د خیره مو سید لارینا الله تی ورته قبول او منزور وګرځوا او زمنګ دغه فقیران ورونه چې راغلی دی ویتمان خدایا دوی ته نور وسعت نصیب کا ژوند ورته اسباب برابر کا یوازې ته مشکل کشا او حاجت روای رب کریمه خدایا از منګ دغه مدرسې ته د جامع محمدیه ته او دې محتمم صاحب استادان شاګردان ټول ته ترقی نصیب کا خدا یوازې اسباب او وسیله ساز ته رب کریمه تم باندې رحم وکوا یا الله رب کریمه دې منګه دنیا او اخرت ټول مسلمانانو خوښته کا بل خصوص هغه ملګری چې په دې فقیرانو باندې په دې مساکینو باندې صدقه کړی دا صدقه داس یو شی دا چې دې سره مال زیاتیږي په نور څومره شیانو کې چې پیسې لګایې وخت لګایې نو هغه کمیږي هغه نقصان دی په دې چې الله جل جلاله قران عظیم شان کې بل جیداس فرمایي چې والعصر ان الانسان لفی خسر هغه انسانان په تاوان او په خساره کې دي چې دغه وخت به ځای مصرفيږي پیسې به ځای مصرفيږي دغه شتمنی به ځای مصرفيږي خو الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر هغه خلق کامیاب دي چې هغه اول دا چې په الله باندې ایمان په وحدانيت دي الله باندې ایمان او د رسول الله پر رسالت باندې ایمان او بیا د غیر عمل صالح کوي نو عمل صالح او کې دار چې د خدای بندگی د فقیرانو لاس نیوي کول ایتمان او باندې لاس را کش کول دا د عمل صالح او نه دا او بیا د رمضان په میاشت کې نو خدای دې دوی د عمل قبول کړي زمنګ دا ناس خلق چي دي ګوره د ډیر دعا ته لدیر هغه ورکون کې محتاج ده دعا او ته محتاج ده وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاسم والعدوان الله جل جلاله وی چې ګوره دغه خشتون کې صدقې دا غشتون کې د صدقې نه هغه ورکون کې ډیر محتاج چې دعاګانې دی الله جل جلاله ته کوي نو خدای دې دغه فقیرانو دعاګانې او دوی د احرب کریم قبول کا او زمنګ ټول مسلمانانو ته خدای ترقی نصیب کړي خدای دې ورته دنیا او آخرت خيسته کړي وما علينا الا البلاغ برحمتك يا ارحم الراحمين
بالتعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عما العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن.